السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دواخ دي خكيار افريدي افشل يوتيوب چنل. الحمد لله كار خروان دي خب الزور وشور سر كار روان دي كتلشي دير خكار روان دي ان شاء الله. وش كم خلقو كم مشرانو دا خبر اوکر لاچی کچری دا سی کار روانوی نو انشاءاللہ پا دو دری ورزی کبا خام خا دا کار سر ترسیگی. نو اس الحمدللہ دیر پا زور و پا شور سر دا کار روان دی او چی سمرا هم ستاسو کتون کی دی سمرا هم ستاسو مینوال دی دا غونا صرف و صرف دا دعا فیل چاگا دعا گانیو کی زکا ماشاءاللہ دیر تیز کار روان دی او دیر خاک کار روان دی کتلشی مشران هم را روان دی دو گورا های مشینری های لیول مشینری را رسیدلی دا نو بس چی سمرا هم مینوال دیستاس هم بوری دا وقت دا طولو نا دا دعا پیل دی چاگا دعا گانیو پیل لا کتلی شي خپش یعنی دلته کی چکم سرویس دی بل خبره دا ایت کوم دلته کی چکم کار روان دی اغا 24 گھنٹے روان دی یعنی پدا کی چ سٹاپنگ واپ کا مپ کا نشتا پدا کی شپونه دی یعنی یو شپ یو گھنٹہ لگا مثال کے طور پر 5-6 گھنٹے یو شپ کارو کی 5-6 گھنٹے بل شپ کارو کی نو داغا سی سلسلہ روانا دا وابکب کی بیہی نشتا یعنی وابکب بیہی نشتا بس 24 گھنٹے کار روان دے الحمدللہ دیر پتیزی سر روان دے دا کتلی سے انشاءاللہ معلومات بدر سر شرکم سنوے اپ ڈیٹ رازی آغا بدر سر پا وقت شرکم سیدہ انشاءاللہ